السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اتمن تاسو خبر اسی په دې سو ورځو کې په سوشل میډیا کې په فیسبوک کې په یوټیوب کې هم چم تلویزیون کې دا بحث روان دی د ډاکټر انورالحق جبرخیل په بازي ویناګانو باندې چغزانت فلسفر وی هغه بازي خبرې کړې دي چې زبا استاد شمس رحمان نه پښتنه کوم چې دا خبرې اسلامي څنګه دي او زبا ان شاء الله بازي اجتماعي نظر په ورکم چې اجتماع او په میډیا لیول باندې څنګه دي. استاد محترم السلام علیکم. وعلیکم السلام. بخیر اغلی. نور سه بخیر خیر. استاد یو شخص اتمن تاسو ویډیوګان لیدلې مې ډاکټر الله جبر برخیل نومېږي. ځانته فلسفر هم وي او هغه وایي چې ما یو فلسفه د جهان ته ورکړې صحت او اسلام فلسفه ده. ما خپله اوریدلې ده او نه مې لوستې ده. زه هغه برګ ډېر نه شم ویلی خو هغه په میوند تلویزیون کې کوم تلویزیون و په هغه کې یو څو خبرې کړې دي چې غواړم تاسو نه اسلامي نظر واړم. یو دا ده چې اسلام کې یو شکل هغه واضح نه دی ویلي خو پښتانه شوي چې ته څو ښځې لغه زما ټوټل ونې کاګانې وي په هغه کې څلور وسشته دی او درې حتماً طلاق شوي به یا بس بل مشکل وي خو انشاءالله نور هم زه کولی شم. یعنی انشاءالله یې ویلي دي. آیا په اسلام کې څلور نه ډېر ښځې کولی شي؟ د قرآن او د احادیثو پرانا کې او بلکې د ټول امت په اجماع باندې دا خبره واضحه ده ټول مسلمانانو ته الحمدلله چې یو مسلمان نشي کولی چې د څلور ښځو نه زیاتې په یو وخت کې په نکاح کې وساتي. په یو وخت کې که نه په نکاح کې هیڅوک هم نشي ساتلی. په دې کې چا اختلاف نه ده کړی په امت اسلامي کې. اوس چې یو څوک راجګیږي که نه او هغه وایي چې کولی شي نو دا په حقیقت کې د قرآن په معنیو کې تحریف ده. په احادیث باندې تعریف ده. دا له ځان نه داسې یوه خبره ده چې انسان که چیرته دی واقعا دی عقیده وي که نه کیدای شي دی د کفر خطره ده چې دی کفر ته ورسوي دا انسان ځکه د الله حکم ته بدلی. یو داسې سیزونه دي چې ما علم من الدین بالضروره په شریعت کې هغه سیزونه چې هغه بدیهي د ټول خلکو ته معلوم دي لکه د مونځ فرضیت. بالکل. که یو څوک اوس وایي چې زه مونځ نه منم او دا فرض نه ده دی په حقیقت کې داسې یو سیز نه انکار کوي چې هغه سر په سره په ټول خلکو ته معلوم ده او په قاطعیت باندې ثابت ده چې دا خبره دغه رقم ده او انکار کفر ده. انکار کفر ده که نه. همدارنګه د قرآن شریف آیات چې صراحتن الله جل جلاله د یوې د دوو د دریو تر څلورو پورې وضاحت کړی د قرآن شریف کې. یعنی معنا دا ده چې هغه اخري حد پورې الله جل جلاله مثنا و ثلاثه و ربع هغه اخري حد پورې الله جل جلاله چې تاسو تر دغه اندازې پورې مخکې تللی شي که نه د قرآن شریف آیات. اوس که چیرته په قرآن شریف کې د دینه مخکې هم تلل جائز وي نو الله جل جلاله به وضاحت کړی و که نه. یا حد اقل الله جل جلاله به دغه دوه و دری و سلور به نو ذکر کړي ځکه مخکې ذکر ما طاب لکم من النساء فانکحوا ما طاب لکم من النساء. تاسو نکاح کوي چې څومره چې تاسو هغه زړه منی او ستاسو زړه په هغه کې برابرېږي. بیا ویلي چې له دوو نه له دریو نه تر څلورو پورې صحیح ده. اوس که چیرته دغه تعداد ته اهمیت نه وای او دې ته ضرورت نه وای که نه نو الله جل جلاله صرف دومره به ویلي چې تاسو نکاحګانې کوئ. بیا کېدای شي په هغه کې لسم راتلی پنځوس لکه څنګه چې دې ویلي هر څو چې خوښه وایي مسلمان دروازه به خلاصه وه صحیح ده. لیکن الله جل جلاله دغه کلمات یا دغه تعداد قیدن د دې په خاطر ذکر کړی ده چې نه څوک په یوې باندې فقط اکتفا وکړي او نه صرف څوک بیا که یو دوه کول نو حتما به وسلورو ته ځان رسي نه. د کې یو مسله دا آیات د سورې نساء دیارلسم دریم آیات سورې نساء څلورم سورت دی او دریم آیات کې دا خلک لوستلی شي انشاءالله. دلته یو بله وینا هم کړې ده چې زه بهترین خاوند د ټول دنیا یم نو او بل یو بل ویډیو کې یو وینا کړې ده چې زه بهترین مسلمان په ټول دنیا کې ژوندی یم. د دې برکې ته څه نظر لري؟ ایا موږ ویلی شو په حیث مسلمان داسې کلمه؟ نبی صلی الله علیه وسلم هغه بهترین انسان و د خپلو میندو لپاره. بالکل. د خپلو ښځو لپاره بخښنه غواړم د خپلو ښځو لپاره نبی صلی الله علیه وسلم یو بهترین انسان و. په دې کې شک او شبهه نشته. له هغه نه وروسته مسلمانانو کې حتما کمی و بېشي شته ده. بالکل. صحیح ده که څومره هم یو انسان ښه واوسېږي خو څلورو ښځو نه هغه اجازت نه لري چې مخکې لاړ او نه دا حق لري. دا حدود دی په شریعت کې چې وضع شوي دي. یعنی یو انسان نشي کولی چې د الله او یا د الله د رسول نه ځان واړی صحیح شو او دغه له حدود نه هم مخکې تیر شي. لکه یو مثلا تاسو یو مثال درکوم چې الله جل جلاله دوه رکعته د سهار مونځ فرض کړی ده کوس یو نفر راځيږي هغه زه ډیر ثواب لاسته راوړم درې رکعته څلور رکعته نو دلته حد نه واوړی دی لا تقدمو بین یدی الله و رسولی. الله جل جلاله فرمایي چې تاسو د الله او د الله د رسول نه مخکې مه اوړی صحیح ده. څومره چې هغه ویلي دي په هغه سره مخکې ځئ. پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو صحابی و یو نفر و مسلمان شو او دی هغه لس ښځې وې لس ښځې وې. نبی صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې په دغو کې څلور دانې انتخاب کړه
صحیح حدیث ده په ترمذی او په واضح شو اسلام کې فقط واضح شو کنه یعنی تفسیر د قران شریف اولین مفسر هغه څوک کده شي رسول الله صلی الله علیه وسلم کده شي دغه صحابیت ورته چې ته فقط سلور دان انتخاب یعنی کنه د نور اجازه وي خو اجازه به ورکړي وکړي نبی علیه الصلاۃ والسلام دا صحیح حدیث هم ده کنه اوس چې یو نفر راځي او هغه وایي چې زه د ټوله دنیا نه مفکر د ټوله دنیا نه آگاه او پوی انسان يم دا په حقیقت کې د ټوله دنیا غنادان ترين انسان ده دغه زما نظرم ده زبه دا وایم چې دا جدا بحث چې ولی اسلام سلوخ اجازه ورکړي دي دا مکمل جدا بحث دی متاسفانه چې بعض خلک چې سیکولران دي دا استعمالي او اسلام باندې اٹک کوي زبه دا هم وایم په حزم متقابلي مذهبونو طالب علم چې فقط اسلام دی چې حد ټاکلی سلور په هندویزم کې چې څومره کول شری کرشن تقریبا 300 خز درلودلې ارجن په دې شکل باندې که تاسو په يهوديت کې وګورئ هم چنن خز د عزت جزا شته او په عیسویت کې هم چنن په فارسیزم کې په زوراستنزم کې هم چنن په بودیزم کې خز اجازه شته چې حدود نشته سونه خز کول شي دی کې لیکن اسلام حد ورکړه دی ولی سلو خز اسلام کې اجازه دي دا مکمل جدا بحث دی دی ورور ته پکار دادی چې اول توبه دی وباسي ټول موږ نشته باقیږي که غبطه لزون کې دا که په کور کې دا که فرض کې موږ نشته باقیږي اشتباه شوی توبه دی وباسي هیڅ مشکل نه دی بل زما به خوښ ته لزون نه داوي چې ولې دا ځ خلکو ته پلاتفارم ورکي اجازه ورکي کو خیر یو ځل دې اشتباه ووم کړه دې بیا دعوت کو بیا ته خزه دعوت کړه هغه سره خبرو کړي ولې نه په افغانستان کې علما نشته دی ولې نه چې تا دې اشتباه وکړه ته سبا عالم راو غواړه عالم راو غواړه قمر انسټیټیوټ باندې خوشاله شي تاسو عالمان درکې خبرې دې مسلمانې وکي عالم راو غواړه سړی سره کېنه وا حبيبي وسته وې پریش عالم جواب ورکی متاسفانه ډیر د درد نه ډکه خبر ده چې دویم پروګرام کې دوی سره د تلویزیون د ټي وي پروګرام پروډوسر کې نه چې فقط جذباتي پښتنې کوي شي او نه علمي او زما به خوښ داوي اول دی ورونه چې انسان نشته با کېږي توبه دی وباسي دویم دا تلویزیون نه چې لطفا داسې خلکو ته پلیټ فارم مور کوي ځکه دا جامع ته خیر نه وړي که تاسو جامع په خیر کار کوي ستاسو سره نصیحت دی زما هم د ټولو ورونو ته نار نصیحت ده چې تلویزیونونو کې کار کوي که وروسته فیسبوک کې هر څوک ماشاءالله نن سبا لاسرسی لري چې د باطل ته په هیڅ وخت هم چهچقي مو ماشاءالله هیڅ من نشوي من نشروي مې لایک کوي مې په کمنټ کوي داسې پریوي عمر رضی الله عنه هغه فرمایي في الباطل بالسكوت عنه تاسو باطل ته پدې منې شکست ورکې چوپ تر نه پاتې شي دا دغه غټ چوپ تر نه پاتې شو غټ جواب وایته دی اوس موږ وګورو نبی عليه الصلاة والسلام پسې دغه دښمنانو ډېر شي نه ویلي لیکن نن سبا یو شعر نشته یو هغه بدې خبرې نشته ولې چې صحابه کرام هغه منې سکوت اختیار کړی مسلمانا چې څوک بد کارونه کوي داسې مکو چې هغه پسې بد رد وایي کنه هغه ته بد رد په قصه کې هم نه ده کله لولیمنا دی په ځای باندې د نبی علیه الصلاۃ والسلام خصیرت خلکو ته وړاندې کا خې خبره وړاندې کا کنه نو په خپل باندې باطل شکست کی په خپل باندې باطل بعض خلک دا غواړي چې یو قصه شی وي چې هغه خلکو کې جالب وي تر څو پورې هغه خلکو کې مشهور شي په دې مسل باندې بالکل نو ستاسو نصيحت دی ورونه وخلی باطل شی چې فیسبوک ګوري او 15 لایک 15 ویو زپاره خپل ځان هم ګناګار کوا او خلکو ته هم یو فتنه نور هم زیاته و ان شاء الله زمونږ دا روز نصيحت دی البته ضرور تمام میسج هم کړی ډاکټر انور الحق جبار خیل ته ما ته میسج کړی دی چې غواړم تاسو سره خبرو کوم مختلف په دې موضوع خبرو کوم ځکه زمونږ ټول اصول دا دي چې نصيحه باید ډایرک وشي که یو کس موږ ته جواب نه راکوي بیا موږ الحمدلله کوشش کوو د دې نورو خلکو د هدایت لپاره او ورور ته په یو میډیا لیول باندې نصیحت کوم جزاک الله خیر السلام علیکم ان شاء الله موږ تاسو یو بل ویډیو ګورو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ